ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول فنبيانو كسر دار لري الويشان زمو رسول نرسيكي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل وركلي دي رحمانا دي خاتم دي رسولان وقواهي داد قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسان محبات ورسر فرز دي بهر يوم سلمان لوالد ولد هرجان دي لأخبر نفسه نسان دا منار إسلامي راديو مینوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو معلومه ده چې زمنګا درس د سنن ترمذی څخه د شمالي ترمذی بیانیدل چې په شمالو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جون او د زندګی او دغه د شکل ظاهری او باطینی او دغه د صورت ظاهری او د باطینی صفات بیانیدل نو تاسو ټول ته سلام دې زمنګ د طرف نه او رب العالمین دې وکی چې دنیا و آخرت الله زمونږ خسته کی او الله خسته بدلی دنیا و آخرت کرکی الحمدلله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله وصحبه اجمعين ما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار بسم الله الرحمن الرحيم بما جاء في صفه نوم رسول الله صلى الله عليه وسلم په دې باب کې چې دا نهشتم باب دی د شمالي ترمذی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوب صفت او طریقه بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به خوب په کومه طریقه باندې کولو حدیث دی باب نه معلومی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله اود کېدل په خي طرف باندې اود کړل شلو او دا ورغوي خي به راوښت او د خي د مخ لاندې به کې خودلو او رسول الله صلی الله علیه وسلم با مختلف اذکار په دغه وخت کې ویلو یو ذکر د اذکار نه ده هم دی ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با په دې طریقه باندې ود شو او دا ذکر به وکړي ربي قني عذابك یا الله اسات ما در د خپل عذاب نه هغه ورځ باندې چې تر برته کې خپل بندگانو لرا باب دی په بیان دغه څه کې چې راغلی دی په طریقه د خوب د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې او بي قال حدثنا المحدث المسنى حدثنا محمد بن المسنى حدثنا عبد الرحمن المهدي حدثنا اسرائيل عن ابي اساق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عاذب ان النبي صلى الله عليه وسلم كان امام ترمذي استاذ دی په حدیث کې محمد بن المسنى دغه استاذ عبد الرحمن مهدي دغه استاذ اسرائيل دغه استاذ ابو اساق او د ابو اساق استاذ دی عبد الله بن يزيد دغه استاذ البراء بن عاذب برا ابن عازی فرمای چې ان نبی صلی الله علیه وسلم کان او رسول صلی الله علیه وسلم اذا اخذ مجعه کله زید پر وتلو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اراله ود کېده به وضع کفه اليمنى کې به خدا ورغوي خې تحت خده الايمن تحت خده الايمن لاندې د مخنا وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم الفاظ ربي قني عذابك یا رب زما اسات مارا د عذاب نه یوما فورز باندې تبعث عبادك چتر برته کې بندگان خپل یا الله اورز د قیامت د عذاب لما بج اساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې طریقه باندې اود شو نه دا مسنون طریقه ده چې سره اود کیږي ابتداءا نه په کار ده چې په خي جانب باندې او په خي اړخ باندې اود شي وبي قال حدثنا محمد بن مسنه حدثنا عبد الرحمن حدثنا اسرائيل امام ترمذی استاد دی بدیدیس کی محمد ابن مسنہ دا استاد عبد الرحمن دا استاد اسرائیل دا اسرائیل استاد ابو اساق دا ابو اساق استاد دی ابی عبیدہ او ابو عبیدہ استاد عبد الله اغم دغه حدیث نقل کړی دی وقال یوم ما تجمع عبادک صرف دومره الفاظ کی فرق دی چې مخکی دا برا ابن عاذب چې کوم روایت کی راغلی برا ابن عاذب چې کوم روایت هو نفاغی کی دا الفاظ چې یوم تبعث عبادك فديك يوم تجمع عبادك فاغرز باندې چې تراجم کې بندگان خپل وی قال حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق دا بل حدیث دی فديك د امام ترمذی استاد دی محمود بن غيلان دا استاد عبد الرزاق او دا استاد سفیان دا استاد عبد الملک بن عمر دا استاد ربیع بن حراش
داغی استاد حذیفه قال حذیفه رضی الله عنه فرمای کار نبی صلی الله علیه و سلم او پیغمبر اذا ویلا فراشی کله بچراله بستریت دا ذکر به وکړو اللهم باسمک موت و احیا یا لستا پنوم سرا زو مړکیګما و احیا او راجوند کیګما سملدب یا الله ستا په قدرت او ستا په اختیار باندې زما مرګوم دی او زما راپورته کیدلم دی دا ټول کارونه زما مرګ او جون ستا په اختیار کې دی ستا په قدرت کې دی کله به چرایخش رسول الله به دا دعا وکړه الحمدلله الذي احیانا بعد ما اماتنا تمام صفتونه او تعریفونه دی الله هغه ځال لره چې جون دی راکړه موږ لره پس د هغې نه چې وجلو موږ لره و الیه النشور او دی الله ته راپورته کیدل دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم موده کیدلو نو دعاء ذكر بيوك لو كلام شراف فرتك يدل أم ذكر بيوكه وبي قال حدثنا قديم بن سعيد حدثنا المفضل بن فضالة دبل حديث الإمام الترمذي أستاذ دبتي قتيبة بن سعيد دا أستاذ المفضل بن فضالة دا أستاذ العقيلي أو أي ذكر كيد الزهري نزهري روايت كيد عروان عروان قيد عايشنا قالت داوي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في غنبر إذا أويل فراشي كربتي بستري تراله كل ليلة حرش با جمع كفيه دوار ورغيوي بيرا جمع كل او لفع بيتنا جورك لا فنفط فيهما او لارب ورطو كلي باغيكي وقرأ فيهما او دا سورتوني بولستل قل هو الله احد او قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس ثم ما صحبهما ما استطاع من جسدي بي بطول بدن باني بي اراخ كل شرب يقول دا سر او دا مخنا وما أقبل من جسده أو دمخام خيسينا يصنع ذلك ثلاث مرات رسول الله بدا دري فيري أكرر دا طريقة أو دا عمل برسول الله سلام دري فيري أكرر يعني لاس بي بخبل بدن باندي بكل بدن باندي بطول بدن باندي دري فيري راح كله وبي قال حدثنا محمد البشار حدثنا عبد الرحمن المهدي دا إمام ترمذي أستاذ دي محمد بن بشار أو دا أستاذ دي عبد الرحمن محدي دا أستاذ دي صوفيان دا صوفيان أستاذ دي سلامة بن كهيل دا أستاذ دي كوريب دو قريب استاذ دي عبد الله بن عباس ان الرسول صلى الله عليه وسلم نام رسول الله صلى الله عليه وسلم ادش حتى نفخ تردي چی سی واسطه وكان او پیغمبر اذا نام کله بچو دش نفخ او سابغه دی واسطه عرب له بلال خبر وک بمن باند فقام فاسد وصلى من بيوكل الرسول صلى الله عليه وسلم فاطاه بلال ونرى للرسول صلى الله عليه وسلم ته بلال فاذنه بالصلاه خبر ورکو د منزه چې د منزه وقته پوره دی قام رسول الله فاسد وصلى من بيوكل ولا متوزع او دسن ونکل زکه خوب مستعرق او جور خوب نو او کله چې خوب راش انسان درا او مستعرق او جور خوب نه ني نه پغه باندې او دسن تیگی او دا مذہب پا دی باب کی راجح دی او چکل مستعرق او جور ہو بھی نبی پاغ بندی او دسو ما تیگی وفی الحدیث قصہ او پا دی حدیث کی اگد بیان او واقع امدہ و بی قار حدثنا اثار منصور حدثنا عفان دا بر حدیث امام ترمذی استاز دی پا دی کی اسحاق ابن منصور دا استاز دی عفان دا استاز دی حماد ابن سلمہ او داغی استاد دی ثابت او دا ثابت استاد دی انس بن مالک ان رسول سلم کانا ان رسول الله سلم کانا اذا اویلا فراشی او پیغمبر چکر بستاری ترالی لی نو او بیویلا الحمدللہ اللذی اطعمنا و سقانا و کفانا و اوانا تمام حمدون دی اللہ غزال لرا چه طعام برا کرده منگ لرا سکری کرده پر مبان لی او فروالی کرده زمنگا او زیرا کرده منگ لرا و اوانا منا زیرا کرده منگ لرا فکم ممن لا کافی له ډیر د مخلوق نه سودی چې نشته دی پوره کوونکې او کافی غیلره او نشته دی د بار زیور کوونکې الله هغه ذات دی چې زمونږ کفایت او فروالی کوي موږ له زیرا کوي وبي قال حدثنا الحسين بن محمد الجريري حدثنا سليمان بن حرب امام ترمذي استاذ بده کې حسين بن محمد جريري دا استاذ سليمان بن حرب دا استاذ حماد بن سلمه ایروت کې دا حمید نہ حمید استاد بکر ابن عبداللہ مزنی دا استاد عبداللہ ابن رباح دا استاد ابو قتادہ انا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان ابو قتادہ وی چو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا عرس بلیل چکر بی آرام کور دشپی او شپبا حسدیر پاتے و سباتا استجعا لشقه الایمن بے بو ادش پخی تر باندې و اذا عرس قبیل صبحی او کلبچی ادکی دلو او آرام بکولو
سبات نزدی نصب زراعه سنگل به ارده ولا که بخدا سرپل پورغی بانده زکا دایی پا دی حالات که انسان تا بیدیر غبلت نرازی او پا دی طریقه با دی انسان زر رئی خیگی نخوب خوب مستعرق بینوی باب ما جاء فی عبادت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دی باب که در رسول اللہ علیہ وسلم عبادت ذکر که چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با عبادت سمره کولو پس سمره اندازه بر رسول الله عبادت کولو دا حدیث الباب لا دا معلومی چې رسول الله بڑی عبادت کولو حتی چې دومره به اوغت قیام او دریدل کول او دومره ډیر عبادت به کولو چې خپې مبارکي به او پرسیدلې حتی چې بازار وایت کرازی چې خپې مبارکي به او چاودلې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په عبادت کې ډیر مشقت او تکلیفات یې راولو دا عبادت سره انسان رب العالمین ته نږدې کیږي کم انسان چې د الله عبادت الله بندگی کوي الله ته نږدې کیږي کوم انسان غواړي چې زما د رب العالمین سره تعلق پیدا شي نږدېواله پیدا شي او د رب سره زما وابستګي وکړل شي نو عبادت ډیر کوي عبادت او نوافل او فرایز دا ټول فر فر ادا کوي نو دا انسان رب العالمین ته نږدې کیږي او بیا پدې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې عبادت ذکر کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې پاسېدو عبادت به کوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثرا ایولس رکعات منز د شپې کړې دي ایولس رکعات رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې منز کړې دي او د دنه کم هم کړې دي او بعض روایتونو کې دیارلس رکعاتونه هم راځي خو اکثرا منز د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې د به ایولس رکعات او با ما جاء فی عبادت رسول الله صلی الله علیه وسلم باب دې بیان شرایط په عبادت رسول الله کې او به حدثنا قد ابن سعید وبشر بن معاذ قال حدثنا ابو عوانه امام ترمذی استاد دی په حدیث کې خود ابن سعید او بشر بن معاذ اغه دوه استاد دی ابو عوانه او د ابو عوانه استاد زیاد بن علاقه دا استاد مغرب بن شعبه قال عمر شعبوي صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منز وكو رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تردي فر ان تفخد قدمه رسول الله بي مبارك به اوپر ویلش دو تا اتتکلف حازا تا دومر تکلب که وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنب ما تاخر الله تا تمخکنی او رستنی گناول دوڑا ماب کردی دی نو دومر تکلف او دومر مشقت پا دی عبادت کی ولی تیره قال رسول الله فرمائل افلا اکونو عبدا شکورا از دانو خو خوما چزو بند شکر گزار دا الله جور شم نو عبد شکور جوړ شما دا عبد شکور جوړ شما نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زیات عبادت په دی وجه باندې کو چې دا نخ د دې دا چې انسان شاکر جوړیږي شاکر چې بندا شکر گزار جوړیږي چې کله انسان د رب العالمین عبادت زیات کی و بي قال حدثنا ابو عمار الحسين ابن حريث امام ترمذی استاد دے پدیدیس کے ابو عمار حسین ابن حریص دا استاد دے فضل ابن موسیٰ دا استاد دے محمد ابن عمر دا استاد دے ابو سلمہ اغی استاد دے ابو حریرہ قال ابو روی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی حتی ترم قدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با منز کولو تردی چی او با پرسیدلی قدمون دادا اویل شدتا اتفعلو حاضا ایتو دومر تکلف او مشقت تیلی پی عبادت کی وقد جا اکا قد جاءك او حال دل چرالی تا تا چه ان الله قد غفر لك ما تقدم من ذنب ما تاخر چه الله مخکنی و رسولی گناونا تا تا معاف کردی رسول الله فرمال افلا اکون عبدا شکورا ازن خوخوما دا چه زا عبد شکورا او بند شکر گزار جورشم و بی قال حدثنا عیس ابن عثمان ابن عیس ابن عبد الرحمن الرملیو دا امام ترمیزی استاد بدی که عیسا زوید دا عثمان عثمان زوید دا عیسا عیسا زوید دا عبد الرحمن داغی استاز دی یحیی بن عیسی او داغی استاز دی عمشو استاز دی ابو صالح استاز دی ابو حریرہ قال داوی کان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یقوم و یسلی رسول اللہ با دشبی پاسی دا منز بے کورو تردی چی خفری مبارک بے اوپر سی داری اویلی شدو تا اید اللہ فی غمبرہ اتفر و حازا تو دومر تکلف تیرے پی عبادت کی دومر مشقت تیرے حال دا دی چې الله تا د مخکنی او رستنی ګناهونه معاف کړي دي هغه وفرمایل زه نه خوښوم دا خبره چې زه عبد شکور جوړ شم و بي قال حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد جعفر حدثنا شعبان بن ساق عن الاسد بن يزيد قال سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل اسود ابن يزيد وای چې ما تاسو کو د عائشة رضی الله عنها بارا دا منظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشپی چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشپی منز کی سرنگی کی فقالت ولکان ینامو
اولیل ثم یقوم په اوله حصه کې پیغمبر اودیشي بیا رایښي په اذا کان من سحر او تر کله چې د پېشمنی ټیم شي نو بیا اوتروکي ثم اتا فراشي بیا راشي بسترې ته په اذا کان دو حاجا الم به اهله کوسیت ضرورت او حاجت لري د خپل بي سره کوروالې اوکي او دغه سره صحبت اوکي په اذا سمع الاذان کله چې به واوري د اذان او سبد بسترې نه به پاسې د ټوپ بیکړم فإن كان جنبا كچيت په حالات جنابت کو نو وابړه ولي فزان باندې وبو و الا اخو جنب بنون او دس به وکو او جمعه تا او مانزه ته بلاړلو و بي قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن انس امام ترمذي بريديس کې استاد دي قتيبة بن سعيد اغي استاد مالك بن انس او بل سند په دې حديث داله حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري چې د امام ترمذي استاد دی اسحاق بن موسى الانصاري دی استاد مان مان نقل کړي د مالک نه نقل کړي د محرمه بن سليمان نه او د محرمه بن سليمان استاد دی قریب او قریب روایت کړي د عبد الله بن عباس نه انه اخبره انه بات عند میمونه وهي خالته عبد الله بن عباس بیان کړی دی قریب ته چې دا یو ځلې یو شپه اوده شو د میمونې رضی الله عنها سره ادا د ترور وه قال داوی ډډولګه ولا ما په عرض الوسادتي په بلند طرف د بارخ باندې ډډولګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوګو طرف د بارخ باندې فنام رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر ودش تر دې چې نیمه شپه شولا یا د نیمه نه صحیح سره واستوا یا مخ کې وا پیغمبر رایخ شو کیناستو په تولها په اوګو طرف د بارخ باندې فجعل يمسح النوم عن وجهه او شروع شو چې لري کولې خوب لره د مخنه او لس آیتونه د سوره آل عمران اخیری آیتونه د سوره آل عمران لس اولستلا ثم قام الى شن معلق بپاس رسول الله صلی الله علیه وسلم اغه مشکزیتا معلق چغزروندو فتوز منها او دسو کده مشکزینا پاسن وزو ډیر خسته او دسو کړلو بپاس دو یصلی منزکو وی عبد الله ابن عباس زم پاسې درما او در دلما اڑخ دده تا کی خدا رسول الله صلی الله لاس خی پسر زما باندې بهونی رسول الله صلی الله زما دا غوغ خی او داسی ویز به هونو چوڑې کړو دا غلرا او داس وی مګ په فتره ها وی مګ لغلرا پس ول رکاتین پیغمبر دو رکات منځ وکړلو بے دو رکات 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 وکړلو قال معنوي ست مرات شپږ پیر دو دو رکات وکړل ثم اوترا بي ويتر کو بي ډډ ولا غولا حتا جاءه المؤذن تر دې چې رالې دې مؤذن دیتا مؤذن رالې فقام پاس پیغمبر دو رکات منځي وکړل مختصر د سبا سنت ثم خرج بي وت رسول الله صلی الله علیه وسلم مانزه ته فصل له صبح منځي وکړه د سبا د جمع سره و بي قال حدثنا ابو قريب محمد ابن علا امام ترمذي استاد ابو قريب چې نوم دغه د محمد ابن علا دغه استاد دی وکی د وکی استاد شعبه شعبه استاد دی ابو جمره ابو جمره استاد دی عبد الله بن عباس قال عبد الله بن عباس وی کان نبی صلی الله علیه وسلم یصلی من الليل او رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې منځ به کو دیار لس رکات ندی کې علما او دوه قول دي یو دا دی چې دیار لس رکاتو کې دا دوه رکات سنت د سبا اوم داخل دي نو یو لس رکات شو به په یو لس کې اته رکات تهجد شلو او درې رکات ویتر شلو او بعض علما و چې نه دا لس رکات تهجد دي او درې رکات ویتر دي بنا بر هر تقدیر دا دوه قوله کېدل شي و بي قال حدثنا قدام سيدنا حدثنا ابو عوان قتادة زراره ابن اوفا عن سعد بن هشام بن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصلي بالليل منعه من ذلك النوم أو غلبته عناه صلى من النحار سنت عشرة ركعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلا چه دشپی منصبات شو خوب باربان دي غالب شو نبي برسول الله صلى الله عليه وسلم دا اغا قزار اوڑلا سنگه بي قزار اوڑلا صلى من النحار بي بي دول سرکات منزو دورز اکرلو وبي قال حدثنا محمد بن علا حدثنا ابو اسامه هشام امام ترمذي په دې حدیث کې استاد دی محمد بن علا داغه استاد دی ابو اسامه دا استاد دی هشام دا استاد دی محمد بن سيرين دا استاد دی ابو هريره ابو هريره د نبی صلی الله علیه وسلم نه قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا قام احدكم من الليل کله چې پاسیږي او کستاسو د شپې
نا مانزتا فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين دو رکعت دی اولا وکی مختصرا دی د پاره چې د باقی عبادت سره شوق پیدا شي نو دو رکعت دی ابتدا ان وکی مختصرا او لند دی وکی دی د پاره چې د نور عبادت سره د شوق او مینا پیدا کړل شي وبقال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن انس ها وحدثنا اسحاق بن موسى حدثنا مانو حدثنا مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن ابي ان عبد الله بن قيس بن مخرمه اخبره عن زيد بن خالد الجهني انه قال زيد بن خالد الجهني وي الارم قن صلاه النبي صلى الله عليه وسلم انه قال زيد بن خالد وي لأر مقنن ما سارلو منذ رسول الله صلى الله عليه وسلم چه رسول الله صلى الله عليه وسلم دا منذ پس طریقه بانده کی ما دا اغی سارن کولا نفتوسطو عطبتهو او فستاتهو ما بالخ جور کرد و درشل دا اغینا یه دا خیمه دا اغینا پیغمبر دوره کاتا منذ اکرل اولا لند و مختصر بی دوره کاتا اکرل گدو گدو بی دوره کاتا اکرل خود مخکنیو نکمو به دو رکعت خوشی د مخکنیو نکمو په قرات کې به دو رکعت خوشی د مخکنیو نکمو به دو رکعت خوشی د مخکنیو نکمو ثم او ترا به رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذالک 13 رکعتا د رسول الله صلی الله علیه وسلم 13 رکعتا منز په دغه شپه باندې وکړلو نو اولن دو رکعتې مختصر وکړلو به دو رکعتې غودو وکړل به د اغینا لګلند به دا غینه دوه رکعات وکړه غینه د مخکنو لند په دې طریقه باندې د لسرکات منذ رسول الله فرشم وبي قال حدثنا اسحاق بن موسى حدثنا مانو حدثنا مالك عن سيد بن ابي سيد المقبوري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن انه اخبره انه سال عائشه ابو سلمة تپوسو کو د عشیر زلان حنا كيف كانت صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان د رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ پر رمضان کې سرنګيو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مونږ په رمضان کې بکولو او تراوی به رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان کې کولې نه څنګه به کولې فقالت ما كان رسول الله صلی الله علیه وسلم ليزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعتا رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان او په غیر رمضان کې د 13 رکعاتونو زیات مونږ نه کولو نو په رمضان کې او په غیر رمضان دوړ کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم 13 رکعات مونږ کولو او بعض روایتونو کې شرازی 13 رکعات راځي نه پای کې دا 2 رکعات سنت د سبا داخل دي نو رسول الله په رمضان او په غیر رمضان کې 13 رکعات مونږ کړی دي نو په 13 کې دا 3 رکعات دا ویتر دی او اتر کاته چکم دی تراویح دی او په دې حدیث باندې علما او استدلال او دلیل نیولې لکه شان ورشا کشمیری په پارپشزی کې او دارنګي بدر الدین عینی په عمدۃ القاری کې وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تراویح چکم دی نه دا اتر کاته دی او دلیل دا حدیث دی او څوک چې بدر الدین عینی حنفی عالم دی عمدۃ القاری شرح البخاری کې لیکي چې څوک داوي چې رسول الله تراوی کړی دی خو عدد معلوم نه دی دا خبره خطا ده وی عدد داغه معلوم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان او په غیر رمضان کې 13 رکعات مونږ کړی دی نه په 13 کې 8 رکعات چې کوم دی دا تهجد دی او صاحب د عرف الشزی هم دا خبره کړی دا شر ورشا کشمیری چې دا وکیل الاحناف دی او ډیر ذهین شخصیت دی او په ترمذی باندې شرح کړی دا نو هغه کې دا خبره تذکره کړی دا چې دا حدیث دلیل دی په دې خبره باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 8 رکعات تراوی کړی دی نو 8 رکعات تراوی دا سنت دی او سنت مؤکد دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او باقی منز دا نوافل دی مستحب دی چې سره څومره کوي کولای شي خو 8 رکعات منز تراوی دا سنت مؤکد چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی او باقی نوافل دی چې سره کوي کولای شي ندی کې ممانعت نشته دی مولا لقاری او د علامه ابن الحمام قول نقل کړی دی نو صاحب د فتح القدیر ایکم دغه خبره کړی دا چې سنت تراوی چې سنت مؤکد دی نه هغه دغه اترکات دی یصلی اربعا منذ بك رسول الله صلى الله عليه وسلم سلو ركعتا لا تسأل عن حسنهن وطولهن
تپوس مکو په بار د حسن او د ګدوالي دای کی ثم یصلی ثلاثه به به درې رکعات منز او رسول الله سلام نقالت عائشه عائشه وی مول اید الله پیغمبر اتنا مخبران توتر تو دکیږي مخې دوترونه او لی عائشه یقین سترګې زما او دکیږي خوالا ینا مقلبی او زما رچکم دې دانی او دو وبي قال حدثنا اسحان موسى حدثنا مانو حدثنا مالك ان مشاب بن عروان اشتا عائشه فرمایي چې ان الرسول صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 11 ركعه رسول الله صلى الله عليه وسلم يولى ركعات منز کولو يوتر منها بواحده او ركعات به دینه وی ترغلو فاذا فرع منها کله چې پاره شنه ډړې به ولګوله په خي طرف باندې ندیلا یو ركعات وتر ثابت شلو او رسول الله صلى الله عليه وسلم تحجد او قيام الليل لس رکعات کړي د حدیث نصابي دي او یو رکعات وی در کړي دي نو منز در رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې دا مختلف منزونه نقل دي او په دې کې اختلاف نشته د احادیثو ترمنځ بلکې دې کې د تنوع په عبادت ویل کېږي تنوع په عبادت دا اختلاف تضاد نه دي بلکې دا اختلاف تنوع دي نه دا اختلاف تضاد نه دي بلکې اختلاف تنوع دي ابن حزم الظاهری المحلا کلی کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د شپې عبادت مختلف طریقو باندې نقل کړل شوی دی او دا ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی خو دې ته اختلافي تضاد نه وایي بلکې دې ته اختلافي تنوع وایي کله رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حرکت کړی دی کله ورکات کړی دی داسې منقول دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کله دیر لس کله لس او کله ایولس نه په دې کې هیڅ قسم اختلاف نشته دی خو ما تاسو ته چې اکثرا رسول الله صلی الله علیه وسلم یولس رکعات منز کولو به اعتبار الاکثر والاغلب دغه خبره ده و بي قال حدثنا قتيبه بن مالک ابن شام نحو و بي قال حدثنا هناد حدثنا ابو الاحوص ان لما شن ابراهيم ان الاسود عن عائشه قالت كان رسول الله يصلي من الليل تسع ركعات دين ثابت شو رسول الله صلى الله عليه وسلم بده شبين حركات كولو دا نه حركات ديكي قيام الليل او تحجد عمرال او بديكي وتر عمرال پدې کې د شپږ رکعات قیام الليل شروع او درې رکعات به کې ویتر شروع پدې ټول باندې اطلاق د ویتر مجازن او به اعتبار الاغلب کیږي و بي قال حدثنا محمود بن غيلان حدثنا ابن ادم حدثنا سبين السوري عمش نحو و بي قال حدثنا محمد المصنع حدثنا محمد جعفر حدثنا شعبه عن عمرو بن مره عن ابي حمزه رجل من الانصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن يمان أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الليل حذيفة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ قدش فيه قال دوي فلما دخل في الصلاة كلت رسول الله صلى الله عليه وسلم منزلت أدري دلو أو نيت أدري دلو داخل شو نو ويولى الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعزمة الله أكبر الله دير لوي دي خاون دباچاي دي والجبروت خاون دا غلبی دی جبروت خاون دا غلبی دی والکبریا خاون دلوی و دا عظمت دی قال داوی سم قرا البقر بی رسول الله صلی الله علیه و سلم بقره شروع کرلا سم رکعا بی رکولا فکان رکوه نحو من قیامه رکو دا نزدی و قیام او دری دلتا سم را چی قیام او دری دلی اکرلو گدو نرکویم دا قسی گدو اکرلا وکان یقولو دویل پرکوکی سبحان ربی العدویم سبحان ربی العدویم پاکی در رب زمان را چلوی دی پاکی در رب زمان را چلوی دی بیوچد کسر فکان قیامو نحو می رکوهی اغا قیام دا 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 رکونا پورتکی دل او بیو دری دل رکو تا تقریبا نزدیو وکان یقولو دویل لربی الحمد رب زمان را حمدو ندی رب زمان را حمدو ندی سم سجده اکرلا بی پیغمبر فکان سجودو نحو من قیامه سجده دا اغا نزدیو قیام دا تا وکان یقولو ویلی پسیده که سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا رب زمان دیر اچد دی رب زمان پاکی در رب زمان را چوچد دی پاکی در رب زمان را چوچد دی سم مرفع راسه بیسر اچد کرو پکانا او ما بین سجدتین او پیغمبر پمین سجدتینو که ناستو پا اندازه دک سجدی سم را چه تیمی پس سجده که خست دیو نپل جلسه کم دوگنه تیم واسطو وکانی قول وی رب اغفر لی رب اغفر لی یا رب زمان بخنو که ماتا بخنو که ماتا حت اقرا البقرا تردی چورست بقرا وال عمران و نیسا و سورت مائده یا نعام نشکل دی پدی که شعبه فی المائده تی والانعام چی سورت مائده و اکو سورت انعامو نا امام ترمیزی وی چی ابو حمزه نوم ده دیده طلحه ابنی
زیده ابو حمزه زبعی نوم د دې نصر ابن عمران دا د راوی تعروف امامي ترمذي وکړلو او بي قال حدثنا ابو بکر محمد نافع البصري حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث امامي ترمذي استاد دي ابو بکر محمد بن نافع بصري دا استاد دي عبد الصمد بن عبد الوارث دا استاد دي اسماعيل بن مسلم عبدي دا استاد دي ابو المتوكل نقل كيد عشر زيان هنا قالت عائشة قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن الليلة رسول الله صلى الله عليه وسلم طول شبا في يو آياتي تيرا كرلا چه ركو كم لستو قيام كم لستو دا آياتهم إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم إن تعذبهم يا الله كنت عذابر كي ديو لرا ديو سابنگان دي کتبخانه که دیو تای قنان تو زرا و رحمت والای دی مقام کی ایو اشکال درازی چه دی حدیث نخدا معلوم شولا چه رسول اللہ صلیم دا آیات این تعذبهم فا انهم عبادوک و این تغفر لهم رکو سجدہ او قیام کلوستلو حال داده چه دا عدی رضی اللہ عنہ روایت دی امام مسلم ذکر کرده دی چه رسول الله صلی الله علیه و آله وای چه زمان شوی ما د دینه چه قرأت د قرآن وکم پر کو سجده کی نه دا اغي جواب داده چه دا طریقه اوس منسوخ ده په اغي وخت کې منسوخ نه و خو اوس دا منسوخ شوی ده چه پر کو کې او په سجده کې تب آیات قرآنی کریم نشل صلی نو علما دالکی چه اغه احادیث چه د مسلم حدیث ده نو لہذا اغه ناسخ ده د حدیث لرا وبي قال حدثنا محمد بن غيلان حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبان الامش عن ابي وائل عن عبد الله قال صليت ليله مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله وي چما منز قد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرح فلم يزل قائما پیغمبر ولاړو تر دي چ قسم وکړلو به امر سو ان په یو ناکاره خبره سره چې پیغمبر سره مين نه تړلو ما تا قان نه لرو چې د پیغمبر سره او درېګوا نه اراده مې دا وکړ چې منز مات کا ویل شو دیتا او ما حممت به قال تاس قص کړي په قسم وکړو چې ان اقعدا چې زکینما او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرېږدم زکه چې ما طاقت نه لرم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مونږ ډیر وګد مونږ کولو او ما دا طاقت نه لرلو ما دا وس نه لرلو چې ما مونږ کړي و او بي قال حدثنا سبن وكيل حدثنا جرير رحمه الله او بي قال حدثنا اسماعيل مسلم سواري حدثنا مانون حدث مالك عن ابي نظر عن ابي سلمان اشد ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا عائشه رضي الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ کولو په ناسته باندې نو منذ رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتداء په ناسته باندې شروع کړلو فیقرأ ذب قرأت او لستل کول وهو جالس په داسې حال کې چې رسول الله بناستو فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 او 40 آیه کله به چې پاتې شو د قرأت ددنه په اندازه د دیرش یا د څولیخ آیتونو پیغمبر به پاسې درو دغه څولیخ یا دیرش آیتونه به په ولاړه باندې اولستل او دا به ولاړو ثم ركع به پیغمبر رکوع وکړل وسجد پیغمبر او سجده وکړل ثم صنع في الركعه الثانيه مثل ذلك په دویم رکعت کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقې اختیار کړی و ندینه دا ثابت شولو چې نوافلو کې توسع دا پرخواله دي کولې شته چې قرأت وګد کې په نوافلو کې او اودیدل نشي او طاقت نه لري کول شي چې بعضي حصہ قرأت په مانزه کې پناسته وکي او بعضي حصہ قرأت چې کوم دي به پازيږي او په ولاړې وکي دا په یو رکعت کې د طریقې اختیار کی چې یو رکعت په ولاړ وکي دویم پناسته وکي یا یو رکعت نمایي برخه پناسته او نمایي برخه په ولاړه باندې څکه نوافلو کې توسع دا او پراخواله دي هر چې پرائز دي چې سړی قدرت او طاقت لري د اودریدلو اغه نشي کوي چې اغه پرائز پناست باندې او کې البته د عذر په بنیاد باندې سړی مریض دی بیمار دی قدرت او طاقت یې نه کیږي چې په ولاړ باندې منځ او کې نوافل ام فرائض ام پناست باندې کوي شي وبي قال حدثنا احمد بن منين حدثنا هشيم حدثنا خالد الحزا عن عبد الله بن شقيق قال سالت عائشه عن صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه عبد الله بن شقيق وي چې ما تاسو کو د عائشینه د رسول الله صلى الله عليه وسلم د منځ د نوافل مبارک
فقالت إلى كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قائدا. رسول الله بمسكول دير شباب ولار دير شبناس نو رسول الله صلى الله عليه وسلم بيشبكي ديرو قد منزوكو پا ولار باندي بلشبكي بي بو قد منزوكو پناستا پا إذا قرأوه قائم كلبچي قرات شروكو پا ولار باندي نروكو سجده بهم پا ولار كولا او كلبچي قرات شروكو لپناستا نروكو او سجده بهم پناستا باندي كولا دا دا محكني حديث معارض ومخارف نده چه مكي حديث نده ثابت شو چه رسول الله صلى الله عليه وسلم من با پناستا باندي شروكو لو صحيصا او قرات بي پناستا وكو بي پاسي دلو بے بنمائی او صحیحہ پولاڑا وکړه دا غسر دا معارض ذکر دی چې ما تاسو ویلو چې دی په نوافل کې توسع دا او اغزان له طریقو او دا ځان له طریقو اغزان له نوع د عبادت او ځان له نوع د عبادت ده ندی کې څه مشکلات نه فائدہ کیږي و بي قال حدثنا اسحاق بن موسی انصاری حدثنا مانو حدث مالک امام ترمذی استاد دے اسحاق ابن موسی انصاری او استاد مان او د معن استاد دے مالک او د مالک استاد دے ابن شهاب او دغه استاد دے صحیح ابن یزید دغه استاد مطلب ابن ابي وضعت السحمی اگر وین دغه کی د حبسینا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بی دا قالت حبسوی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی فی صبحته قاعدا او رسول الله صلی الله علیه وسلم چ مونږ به کول په نفلو کې پناستا و یقرؤ بسورته او شروع به رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سورته و یرتلها او په دمه می لستلو دغه سورته حتا تکونا اطول من اطول منها شبه دا سورته اوګد د اوګد سورته نا کوټه سورته بو خو پیغمبر با دمه دمه باندې لستلو ندی با د اوګد سورته نا اوګد شلو وبي قال حدثنا الحسن بن محمد الزفراني امام الترمذي استاذ ده حسن بن محمد الزفراني ده استاذ حجاج بن محمد غير وكيل مجريجنا مجريجوي خبر اكره ما تا عثمان ابن ابي سليمان چه ابو سلمى ابن عبد الرحمن خبر اكره ده عثمان ابن ابي سليمان تا ان عائشه اخبرته چه عائشه رضي الله عنها بيان كره ابو سلمى تا ان النبي صلى الله عليه وسلم او پیغمبر لم يمت حتى كان اكثر صلاته وجالس ورسول الله صلى الله عليه وسلم وفات کېدلو نو دا غي اکثر منځ در رسول الله پناسته باندې او رسول الله صلى الله عليه وسلم چکل وفات کېدلو نو در رسول الله صلى الله عليه وسلم اکثر منځ پناسته باندې او زګه چې رسول الله صلى الله عليه وسلم کمزور شوی او ضعیف شوی او نو رسول الله با منځ پناسته باندې کولو نو د ضعف د وجنا او د کمزوري د وجنا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا منځ به پناسته باندې کولو وابي قال حدثنا احمد بن منين حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب عن نافع عن ابن عمر قال عبد الله ابن عمر وي صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها ما منذ قدر رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ركعتا سنت مخد ما سبهن او دركاتا رسل د منذ ما سبهن وركعتين او دركاتا بعد المغرب پس د منذ ما خامنا في بيدي بكور كي ورکاتین او درکات بعد ری شای رسد من دما خستان پی بی دی بکور کی دی حدیث نا یوسو مسل ثابت دی یو مسل خدا ثابت شولا چه د مسبحین سنت درکات سنت د پرزی منظر مخ کی دی او درکات سنت د پرزی منظر رسد دی او ماخام د فرض و رسد درکات دی او د ماخستان د منزنه اوم پرزونه رستو درکات دی خو کور کی کول افضل او بهتر دی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم با د پکور کی کول وبي قال حدثنا المنين حدثنا مالي بن ابراهيم حدثنا يوبنا فعل بن عمر قال وحدثتني حبصه عبد الله بن عمر ويش بان كلمات حبسي ان الرسول كان يصلي ركعتين ورسول الله صلى الله عليه وسلم ركعت بكل حين يطلع الفجر كربچ سبار او خطلني دركعت بي اوكل سنت الصبا وينادي المنادي اواز بو کواز کن کی قال ایوبی اوراحز گمان کو بنی بنی قال ویلا خفی پتین چ مختصر به اوکڑلا و بی قال حدثنا خزیم سید حدثنا مروان بن معاویہ امام ترمذی نقل کی د خد ابن سعید نا نقل کی د مروان بن معاویہ فزارینا ار ون کی د جعفر ابن برقان نا اگر ون کی د میمون ابن مہران نا اگر ون کی د عبد الله بن عمر نا قال وی حفظت من رسول الله صلی الله علیه وسلم ثمانی رکعت ما یاد کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اترکاتا سنت رکعتین قبل الظهر و رکعتین بعدها دو رکعت د مسبین منظر مخ کی دو رکعت د مسبین منظر وروسته و رکعتین بعد المغرب او دو رکعت د باخام د منظر وروسته و رکعتین بعد العشاء
او دو رکاته د ماخصن مانو رستا قال ابن عمر وی بیان کړي ما ته حبسي په دو رکاتو نو د سبا ولم اكن لمن اراهما چلي دمي د دوړه د نبي صلى الله عليه وسلم نه دوی لم اكن زګمان نکم او ماني دلي د دوړه را د نبي صلى الله عليه وسلم نه عبد الله عمر وی چلم اكن اراهما د دو رکاته سنت د سبا ما رسول الله صلى الله عليه وسلم نه دلي وبي قال حدثنا ابو سلمى يحيى بن خلف حدثنا بشر المفضل عن خالد الحزة عن عبد الله بن الشقيق قال سألت عائشة عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الشقيق وي ما تفوسكو دعائشينا رضي الله عنهنا در منذ رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الشقيق وي ما تفوسكو دعائشي رضي الله عنهن در منذ رسول الله قالت ايولا كان يصلي قبل زوج ركعتين وبعد ركعتين وبعد مغرب ركعتين وبعد عشاء ركعتين وقبل الفجر سنتين چه رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ دو ركعتا در ماسبين در منذ نمخي دو ركعتا در ماسبين در منذ نرستو دو ركعتا در مام در منذ نرستو دو ركعتا در مخصن در منذ نرستو دو ركعتا در سبا در منظر مخکی دین دا ثابت شروع چې د ماسپهین د سنت د ماسپهین د سنت د پرځي منظر مخکی دوه رکعاته اومشته دي او څلور رکعاته اومشته دي نو که سړی څلور رکعاته کوي نو کولی شي او که سړی دوه رکعاته د ماسپهین د پرځي منظر مخکی کوي سنت دا کوي شي نو دې کې اسا باق او مشکل نشته وبي قال حدثنا محمد المصنع حدثنا محمد جعفر حدثنا شعبان بن ساق قال سمعت عاصم بن زمره يقول سألنا عليا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم من النهار عاصم ابن زمره وي من تپوسكو د علي رضي الله عنه فبارة منذ نبي صلى الله عليه وسلم كي من النهار دورزي قال ولم فقال فمر انكم قال دروي فقال علي فرمى انكم لا تطيقون ذلك چه رسول الله صلی الله علیه و آله چه سرنگی منس کولو دورزی نو اغه عمره منس خو طاقت تاسو نه لري قال دوی فقلنا مونږ من اتا غزالک مننا صلا فقلنا من ویل مونږ من سوق اتا غزالک مننا صلا سوق دې چې طاقت لري زمنګ نه صلا چې منس کړي دی اغه فقال اغه لکانو پیغمبر اذا كانت الشمس منها هنا كهيئتها منها هنا عند العصر کله به چې نمر څلورم حصے د اسمان ته د مشرق د طرف نه راورسید لکه چې مغرب طرف نه څلورم حصے پر وتلو د پادیش نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به رکعات منځ وکړلو دو رکعات یې وکړلو مز و اذا کانت الشمس منهاونا کهیت منهاونا او کله به چې دا نمر زوال وکړلې شلو نو بیا به څلور رکعات منځ وکړ یصلی قبل الظهر اربعا و بعد رکعتین او رسول الله صلی الله علیه و آله بعد سرور رکعت منځ کول د ماسپین منځ مخکی او دو رکعت به کول د ماسپین منځ وروسته و قبل العصر اربعا او د مازیګر د منځ مخکی سرور رکعت کول یفصلو بین کل رکعتین بالتسلیم علی الملائکۃ المقربین والنبیین ومن تبعهم من المؤمنین والمسلمین او دا سرور رکعتونه به رسول الله صلی الله علیه و آله کولو نو دو رکعت باندې به رسول الله صلی الله علیه و آله سلام ګرځولو يفصل بين كل ركعتين جداوالي بكولو پمن د هر دو ركعتونو کې په سلام ګرځولو سره په ملائکه باندې به سلام وچو هغه ملائکی چې نږدې شوی دي پیغمبران هغه سوچ تابعدار دي د مؤمنانو سره د مؤمنانو زنانو د مسلمانانو زنانو نه د مؤمنانو سره او د مسلمانانو سړونه د رنګ د مؤمنانو زنانو په دې کې رالي او من تبعه من المؤمنين والمسلمين اغه سوچ تابعداري کړی دا د دین بیا او د مؤمنانو نه او مسلمانانو د مسلمانانو نه د مؤمن المؤمنين والمسلمين کې زنانه هم داخليږي زنانه په دې کې هم سکیږي داخليږي او راغلې باب صلات الزحاء باب د بیان د منز سختی کې صلات الزحاء سختی منز چکلا سختی منز د بعضی علماوی چې صلات زوها او صلات الاشراق دا یو منز دی چکلا نمر راوخی جی او وقت مکروه ختم شي نو دغه ته صلات زوها او صلات الاشراق ویل کیږي د بعضی علماو تحقیق او رای ده چې صلات الاشراق ځان لمنز دی او صلات زوها ځان لمنز دی صلات زوها تقریبا لس بجی نحنیمی بجی شروع کیگی او صلات اشراق اغا منز دی چه نمر راوخی جی او وقت مکراحات میشی ندا خبر چه صلات زوحا سو رکعت دی در رسول اللہ سلم ندا مروی دی او نقل شوی دی صلات زوحا حتی چه بعضی علماء دا خبر کردی دا چه صلات زوحا که تقریبا پینزویش
رویتونه شته دی او بعضې رویتونو کې چې نپې راغلې ده دا نپې محمول ده د راوي په علم باندې چې د هغه په علم کې دا خبره نه ده راغلې د هغې په علم کې دا نه ده راغلې ورنه دو رکات څلور او شپږ رکاتو اتو رکاتونو پورې دا رویتونه صحیح دي په دې باره کې دولس رکاتو روایت امشته دی خو د دولس رکاتو روایت سندن ضعیف او کمزوری دی دو رکاتو هم کولی شي څلور هم کولی شي شپږ هم کولی شي او اته رکاته هم کولی شي د دولس رکاتو په دې باب کې سندن ضعیف او کمزوری راغلی دی باب صلات الضحى باب دي بمعنى دي منذ سادقي وبي قال حدثنا منذ غلان حدثنا بدوت يلسي حدثنا شبا عن يزيد الرشق قال سمعت معازتا قالت قلت لعيشة معازوي چه ما عيشي دي فرمال اكار النبي صلى الله عليه وسلم الضحى اي رسول الله صلى الله عليه وسلم ساختي منذ قوله قالت او نعم سورة كاده بكو اربع ركعاتين سلو ركعتا ويزيد ما شاء الله عز وجل او زيته بي اغسو چه الله اغاري وبي قال حدثنا محمد المسنى حدثنا حكيم بن معاوية زياديو حدثنا زياد بن عبيد الله بن ربيع زيادي عن حميد الطويل عن انس مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى من بك ولا ساق شبغركاتا اني ديكي شبغركاتا ثابت شرو چ رسول الله صلى الله عليه وسلم شبغركاتا كدي دي وبي قال حدثنا محمد المسنى حدثنا مجاف بر ان بالا شعبه عن عمرو مره عن عبد الرحمن بن الله قال ما اخبرني احد عبد الرحمن ابن ابي ليلوي خبرنا دا راكلي ما تيچا انه را النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى انه را النبي صلى الله عليه وسلم چدلي دلي رسول الله صلى الله عليه وسلم چ من ذکر دي صح سوا د ام حنينه فانها حدثت دي ام حني بيان کړل دي ان رسول الله دخل بيتها رسول الله دایل شکر دي تا پرز د فد د مکی غسل وکړل فسبح ثمان رکعاتين او اترکات منځ وکړل ما رأيته مان دل در رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة قد اخف منا مان دل در رسول الله چې مونږ کړی مختصر د دینه دا ډیر مختصر مونږ وکړه البته رکوع او سجده پکې فورا فورا وکړه و بي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا وكيع حدثنا كحمص ابن حسن عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشه عبد الله بن شقيق وي ما شهد پر اکان نبی صلی الله عليه وسلم آیا رسول الله صلی الله عليه وسلم ساختی مونږ بکولو قال دي ولله الا ان يجيء من مغيبه چکل بده سفر نه را لاله په وخت د ساخ کې نه دا به کولو ورنه ما تاسو ویل چې په دې کې 25 شرایطونه شته له حتی چې علماوی چې دې کې حد تواتر تر رسیدي نه احاديث د اثبات دا مقدم دي په احاديث دونه په باندې او وی قال حدثنا زياد بن ابي البغدادي حدثنا محمد ربيعه عن فضل ابن مرزوق عن عتية عن ابي سعيد الخدري قال كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ساختي مذكور حتى نقول ترديش منغا دا فسلا اوغلا چني پري دي دلرا او كلي بي پري خدلو حتى تردي چ منغ بيولا چني كي دلرا ني نه دينا دا صحابي شو رسول الله صلى الله عليه وسلم پدبند استمرار او همشواله نه ديكړي البت رسول الله استمرار او همشواله نه ديكړي خو تو کولی شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم استمرار او دوام چنی کړی نه هغه د بلی وجنه نه دی کړی خو لیکن ته په استمرار او دوام کولی شي او کله کله پرې د اومو اتباعا لعمل رسول الله صلی الله علیه وسلم د لپاره چې تابعداري وکړل شي د عمل د رسول الله وبي قال حدثنا احمد بن منين عن هشيم عن بانا عبيده عن ابراهيم عن سحم بن منجاب عن قرصع الزبي او عن قزعتا عن قرصع عن ابي ايوب الانصاري ان النبي صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدمنو اربع ركعات عند زوال الشمس سلو ركعات بي رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الزوال كي قول او پدي باندې به مشوال قولو موت له اد الله پیغمبر انك تدمن حد الاربع ركعات عند زوال الشمس تا مشوال کي پدي سلو ركعات رو باندې بعد زوال كي فقال غي ولا اقنان دروازه د اسمان کولاوی درې شي په وخت د زوال د نمر کې کله چې زوال د نمر اوړل شي د 200 بجو نه د 12 نیمو نه په کم 200 نه زوال کیږي فلا ترتجو نشي بندې دلې حتی تر دې چې منځ وړشي د ماس په یین په حب زخه هوما چې وخیږي زما عمل په دغه ټیم کې غور عمل زما اوخیږي الله ته ما ورته له افی کلهن قراءت په دې ټول کې قراءت بوي وی او ما ورته له چې حلفین تسلیم الفاصل په دې کې تسلیم شته دی چې جدا جدا یعنی
دورکاتونه بزان لکه بیا دورکاتونه زان لکه آلا لا نا بلکی دا سلو رکاتبا پیو سلام که وبي قال حدثنا محمد بن مسنى حدثنا ابو داود حدثنا محمد بن مسلم بن ابي وضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن صائب ان رسول الله كان يصلي اربعا عبد الله بن صائب وي رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعت من قول پس زوال الشمس نا مخد من زماس بين وقال وي فرمل انها ساعه ديكي وقت دي چپدي کولا وي دلشي دروازه د اسمان زخو غنو ما چوهي زما د پار پدي کا عمل سوال وبي قال حدثنا ابو سلمى يحيى بن خلف حدثنا عمر بن علي المقدمي عن مصر بن كدام عن ابي ساق عن عاصم بن الزمره عن علي انه كان يصلي قبل الظهر اربعا رسول الله صلى الله عليه وسلم دماس منظر مخكي ترو ركعت بقول خدي تا صلاه الزوال ولكي دغ سنت دماس بهين ندي مراد بدي كي چا اغا ترو ركعت سنت دماس بهين دا مراد ندي بلکې دي تاغا ترو ركعت د زوال ولكي و ذکر از چې ان رسول كان يصلي عند الزوال او رسول الله صلى الله عليه وسلم چې دا ترو ركعت په وخت زوال کې کول يمد فيها او گدوالی به کول پدی کی او گد خیرات به کول رسول الله صلی الله علیه و آله پدی کی سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا الله واستغفر واتوب اليك نزمنگا درس نن فایته ورسیدلو الله دې تاسو را خستع و زونه او بلی در کی چې تاسو مونږ سره پدی کی برخوا کی سره تاریخ د صحابه و د رسول ملګ نظر شو تذکرہ د ابو بکر عثمان علی حیدر شو د خالد بن ولید ابو سفیان هم یوم نظر شو د حمزه په شان شهید سوری سوری زخمی زیگر شو با احد کی غاخ شهید می د نبی خیر البشر شو د عمر په شان ساتلی وز مریان زمون رسول د عمر په شان ساتلی وز مریان زمون رسول په مونږ ران زمون رسول ډیر قدر دان زمون رسول په نبیانو کې سردار لري لوی شان زمون رسول په نبیانو کې سردار لري لوی شان زمون رسول